داغینه بعد مؤلف رحم الله باب راوړی دی، باب دخول الخلاء والاستطابه، باب دی په بیان داغه مسائلو کې چې هغه بیت الخلاء ته د ننوتو سره تعلق ساتي او د استنجا سره، یعنی هغه مسائل به ذکر کیږي چې لري تعلق د څه سره دی، د استنجا سره دی او د اس او د سماتي د زی سره دی. بیت الخلاء، الخلاء اصل کې د الخلاء چې ده کنه، الخلاء بیت الخلاء ټکی ډیر خلکو خود پتنې چې بیت الخلاء دی او د سماتي د زی ته ولي بیت الخلاء وي. الخلاء د عربی کې هغه زی ته ویل کیږي المکان الخالی، خالی زی، او خلک او د سماتي له کوم زی ته ځي، خالی زی ته ځي کنه، نو دې ته ویل شو بیت الخلاء. یا دوی موجه داده کله چې انسان او د سماتي زی ته ورننوځي نو ځان خالی کوي، نو ځکه دې ته ویل کیږي سر بیت الخلاء، دغه نوم ول کیښودل شو. والاستطابه، واستطابه چې دم استنجا ته ویل کیږي، په دې کې به آداب بیانیږي، په دې کې به مسلې بیانیږي او ډېرې فایدمنې مسلې دي، دا په توجه سره یاد ساتي. دا حدیث ته انس بن مالک دی رضی الله عنه، څو نمبر حدیث ته دیر رسم که دولسم؟ دولسم کنه، نکیدی چی اگر روایت اگر تیرشو روایت اگر دو جدا جو دا روایت ته انس بن مالک رضی الله عنه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بارک وی کان اذا دخل الخلاء، کله چې مون پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیت الخلاء ته ننوتو نو دا ذکر به وي، اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث. دا حدیث امام بخاری و مسلم راوړی. ګور انس بن مالک وی کانا، دا کانا په عربی کې دلالت کوي په دې باندې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار همیشه کړی دی، یعنی دا دغه طریقه وه چې کله به بیت الخلاء ته ورننوتو نو دا ذکر به وي. کان اذا دخل الخلاء، کله چې به ورننوتو بیت الخلاء ته، د دې دا مطلب نه دی چې بیت الخلاء ته به ورننوتو بیا به دا ذکر وي، څه مطلب دی؟ چې کله به اراده د ننوتو وه، یعنی کان اذا اراد الدخول، کله چې به اراده د ننوتو وه بیا به دا ذکر وي، دانه چې ته ورننوځې باتروم ته یو دسمات ځي ته بیا د هغې نه به دا ذکر وي. نو ذکر به کوم یو وي؟ اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث. ها دا په دو طریقو سره ویل کیږي، دا فائدې دي. اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث، یعنی په باباندې پیخ، او دا دې سم ویل کیږي من الخبث والخبائث، یعنی باباندې سکون چې هیڅ حرکت پې نه کلم دې دې ته کنه. کله چې موږ دې سوو اللهم اني اعوذ بك، یا الله زه پناه نیسم په تا پورې، من الخبث والخبائث، په بابا نه پیښته من الخبث والخبائث، نو معنی دا د خبث مطلب دی هغه شیطانان چې هغه نارینه دي، او خبائث هغه شیطانان چې هغه څه دي هغه زنانه دي، یعنی د هر قسمه شیطانانو د شر نه مې یا الله وساته، که هغه نر دی او که هغه ماده ده. او چې کله داسې ووایي چې اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث، نو بیا معنی دا شوه چې یا الله زه تا پورې پناه نیسم د شیطانانو نه، خبث شیطان ته وایي شیطانانو ته، او خبائث ګناونو ته او ګندګۍ ته وایي. نو هر څه پکې راغلو، په کوم یو کې هر څه راځي؟ د دویم کې. کوم یو څنګه ویل کیږي؟ شیطانان به کوم راغلو، ګناونه به کوم راغلو، ګندګۍ به کوم راغلو. اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث، يا اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث، شهر يودا سيدي. خا ده خبر يا دكي امام ابن قدامه رحمه الله، ده امام احمد بن حنبل رحمه الله انا ده خبر انا قال كيدي تو كيدي، وي امام احمد وی زچی وی کله هم بیت الخلاء ته ورننوځم زه دا ذکر وی، او وی کله چې دا معنی یې رشوې ده او معنی دی ویلې، نو هغه څه مې لیدلي دي یا هغه څه شوي دي چې زما نه دي خوښ.
کله چې دا ذکر وي ما پرې خودې دي نو هغه څه شوي دي یا هغه څه مې ویلي دي چې هغه زما هغه څه مې لیدلي دي او هغه څه شوي دي چې هغه زما مې وکړ. کله چې مې دا ذکر وي رب العالمین به ستا حفاظت کوي. فائدہ اس رب لے یاد کی دا گورے سب دید پارا نرے چیتا با یو عبادی تاور نوزی لکہ مثال کے یو چار دیواری دا پائی کے دسمات ہے کہنو علا بدا ذکر بنا تا پا سحرا کی سحرا کی و دسمات ہے کہ نو کل چاو دسماتی تکینی دا ذکر بنا کل چاو دسماتی تکینی دا ذکر بنا ہاں تا چار دیواری کے ورن نوزی اگو سیدہ کو واضح ہے پوشوی بدی بانی کنو. یو بل مسئلہ لکہ باس خلق دیسے ویتاو سو باوری دلی بسم اللہ اللہم انہا اعوذ بکا من خبث والخبائث بسم اللہ وسلم او دا بسم اللہ پہ یو روایت کی راگلی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسے ہوئی وی دا آدم دا بچو دا عورات عورتو نا چی دی دا دا پیریانو دا سترگو نا پہ حفاظت کی پاتی کی دیشی اذا دخل احدهم الخلاء كل جسد دي كورن نوزي بيت الخلاء اي يقول بسم الله او دوي بسم الله او ده روايات بعض العلماء سي كي نو طول ذكر سنگ شو ها لا كم شي دلت ناس تو سيد شو بسم الله اللهم ان اعوذ بك من الخبث والخبائث خا کلی چی واپس ہوجی نو داگی دا پارم ذکر را کلی سدے مخکو سے چاہ سبل ذکر ہوئے کب ذکر غفرانک الحمدللہ الذي اذهب عنی الاذا وعافانی خدا یادکی دا الحمدللہ الذي اذهب عنی الاذا وعافانی دا بسی حدیث کی نشتا کم روایتونو کی چراغلے دے نو آگا حدیث سندن آگا کم زورے دے او دا روایت چی دے غفرانک امام ابو داود امام ترمیزی راوڑے دے دا سندن صحیح روایت دے روایت عائشہ رضی اللہ عنہ دے وی چی کلب ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دسماتی دے زین راوٹو نو سبے ہوئی غفرانک غفرانک سمطلب دے یعنی اللہ ما تا دا گناونو بخانوک سوال دارے چی وسلے دے او دسماتی دا زین روزی او دهو یا اللہ ما تبخانو کاد دی مناسبت سا دی مناسبت دادی چی یا اللہ سنگ چیز دا دی بوجنا اسپک شما کم بوچ بدن کے دن نو دا تشو بیچازو پا شکل کی یا دا غٹو بیچازو پا شکل کی نو دا گشان یا اللہ دا گناونو دا بوج نمی هم یا دا گناونو دا بوج را رم سپک کا سنگ چی دی یا اللہ دا بوج زمان سپک کو ہاں نو بوج دا گناونو یا اللہ زمان سپکا دائی مطلب چھے دقشان بل حکمت بکی دا دے یعنی او سڑے ورنن و تو سبحان اللہ او دسماتی زیتا دا سمر اوچت نعمت تے چی پارام یو سڑے کینی او دے تشی مچازیو کی او دے ڈکی مچازیو کی او دے اس تکلیف نہیں نو چی کل ران رووتی تا بہارتن دا نعمت سڑے محسوسی چی کل زلے جوندی نو نعمت محسوس کی سڑے و اقپلی ناشکری تو گر نو یا اللہ بخان راتوک ان یا اللہ ستا سمر احسانات چی ما دا روٹے و خوڑا ما دا و بوز کرو دا سی پارام زرالما او آغا واپس پاک اقپل لار باندیو تو اس تکلیب پاک ما تنو اس مشکل ما تنو او یا اللہ زما دا ناشکری نو یا اللہ ما تا بخانوک کنا منگ ناشکری نکو دمر ناشکری واللہ کروڑاو نعمتون دی دا اللہ بیشمارا او بیا منگ دا دکو آئیو را پلانے ایک شہد و پلانے دی یو دودری نعمتون یو دودری مسئلی اگر طول عمر لمنگ یادو اب بلوز میں اوکس ہولی دو پا نیٹ بندی یو ملگری یو پی خور کی ایزا منگ یو ملگری دا عالم آگا دا اگر ذکر کرو چی کسو کو سر مرست کولی شوی دی علاج دا پار را گلے نو آگا زوان الک او دسترگی پا دیزی بانی زورن دی پرتی دی بس او دومر را پرسی دلی سوچ میکو منگ پا سمر نعمتونی که او زمان دی ناشکری تو او زمان دی حالاتو تو نو بل حکمت پا کی داده چی انسان تسر آیا چی نا انسان تسر آیا چی نو تسر آیا چی اللہ ما تدا نعمتو بخا دیسی بی
خپل نافرمانی ناشکری انسان ته خپل ناشکری را یاد شي نو سوي چې الله ما ته بخنه وکا درشه مستحب طریقه دا ده چې بیت الخلا ته ورننوځي نو خی خپل ګس خپل مخکې کې او چې روزي خی خپل مخکې کې چې روزي خی خپل مخکې کې په دې باندې اکتفا وکړو. آداب د بیت الخلا ډېر زیات دي او د دې پسې چې کوم وروسته دا حدیث دی د ابو ایوب رضی الله عنه کې مسله ده او د سماتې په وخت کې قبلې ته مخ کولی شي او شا کولی شي که نه دغه اوږده مسله ده او وخت موږ سره لږ دی نو دا به پرېږدو روان درس ته. الله سبحانه وتعالی دې په موږ کې شرعي آداب ټول راولي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.